د حاصل سړي په لاره پته لګي د کم اصل د کرداره پته لګي او بې موقع ورته تورزن ویلی نشم د تورزن به د ګزاره پته لګي او ورسړی کې پوزه توره چې لوار یم د لوار به د تلواره پته لګي او د تملونو انګازې به ترې راخیږي د تملونو انګازې به ترې راخیږي او د خادۍ د کور د باره پته لګي د تملونو انګازې به ترې راخیږي د خادۍ د کور د باره پته لګي او نازک صاحب مقبره کې به زرګونو خلک پروت دي مقبره کې به زرګونو خلک پروت دي او د بابا به د مزاره پته لګي مقبره کې به زرګونو خلک پروت دي د بابا به د مزاره پته لګي او یې صافیه تش په نوم شاعرین ده د شاعر به د اشعاره پته لګي. ګرانو ملګرو سلامونه، ستاسو ملګری نیازه خان یم او راغلی یم سره درمان او د یاسر او د فطرت. راغلی عموما د جنسې ته د امتیاز نادان خواله او د شیرولي کاکا ډېره مننه چې خپل قیمتي وخت یې ویستو او د امتیاز نادان خواله راغلی او اوس دېخوا یو پټېل یې دغې ته راووتو. شیرولي کاکا شعرونه مونږ د امتیاز نادان رور او د جاوید شاه درمان د پاڼې نه اورېدلي وو، لیدلي وو، کتلي وو او ډېر مو خوښ شوي وو. نو راغلو مومند جنسې ته مونږ وی چې په دغې ملګرو باندې وګرځو، خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کو. د شیرولي کاکا ترڅنګ یو امتیاز نادان هم را سره دی او جاوید شاه درمان هم ولاړ دی. نو راځئ چې په شریکه باندې شیرولي کاکا نه خواږه خواږه شعرونه واورو. کاکا ستاسو خواله راغلي یو، نو شعرونه به راته هم ووایه او څو خبرې را سره هم وکړه. زه خو ستا شکریه ادا کوم ځکه چې ډېر لرې نه راغلې یاست، یو ګرمین ده او الله زما سره ژوندي او خوشحاله لره. آمین. وای ما ټوپک د لاسه کېښود قلم را په تېر شوي جهالت راله نم را او زه جنګ نه کومه خو ته رانه قلار شه، زه جنګ نه کومه خو ته رانه قلار شه، دا واده را سره وکړه قسم را او د صافي د سنور هېڅ اختلاف نشته، ما د خپله دورخانه یو ادم را. غزل به درته ووایم چې سار مې جوړاوه سار ته یې پرې نه ښودم او هار مې جوړاوه هار ته یې پرې نه ښودم او ما ویل دشمنان به پې پاڼسي کمه، ما ویل دشمنان به پې پاڼسي کمه او دار مې جوړاوه دار ته یې پرې نه ښودم او ما ویل د پښتو ټپه به وکړمه، ما ویل د پښتو ټپه به وکړمه او زار مې جوړاوه زار ته یې پرې نه ښودم او ما ویل بدلې به ترې نه والمه، ما ویل بدلې به ترې نه والمه وار مې جوړاوه وار ته یې پرې نه ښودم او ما ویل لروبر به پې یو ځای کړمه. درمان صاحب دا ډېر افسوس سره وایي، ما ویل لروبر به پې یو ځای کړمه تار مې جوړاوه تار ته یې پرې نه ښودم او ما ویل د صافي دشمن به اوسېدم، ما ویل د صافي دشمن به اوسېدم نار مې جوړاوه نار ته یې پرې نه ښودم. او اوس به ته شعر ووایم چې بیکار یې مه ګڼه د کار سړی دی، د ته سړی او بېدبار سړی دی، د ګاونډیانو سره دوکه نه کوي، د یوې ژبې او د اقرار سړی دی او صافیه دا ټولې دنیا یې منلې، دا د مورچې او د تلوار سړی دی. او غزل به درته ووایم چې وایي بیا تورې تېرې شوې رڼا نه ښکاري، لړې را خورې شوې اشنا نه ښکاري او څنګه د اشنا دیدن له لاړ شمه، څنګه د اشنا دیدن له لاړ شمه لا خو توره شپه د سبا نه ښکاري او ما یې پوره تصویر ځان سره راوړی دی، ما یې پوره تصویر ځان سره راوړی دی، سترګو کې زما د پناه نه ښکاري او وران یې د زړګي دنیا زما کړله، وران یې د زړګي دنیا زما کړله او دا ګناه یار ته ګناه نه ښکاري او جوړ شي کې غزل او یار ونه ستایي هغه شعر به دې ته وینا نه ښکاري. او شعر به درته ووایم چې راته را یاده شوه د پلار خبره بچیه یو کوه د کار خبره او څنګه چې ته یې داسې بلو ګڼه در سړي څه کړه په وار خبره
او بچیا یو نصیحت دا ومنه په کور کې مه کوه د بار خبره او غرمه مې بیا ډېرې خبرې وکړې زما نه یېره وه د سهار خبره او صافیه وزن په هغې کې نه یي چې کم سړی کوي په بار بار خبره اوس به ته غزل ووایم چې رخلم بیا جذبه مې لا په زور کې ده رخلم جذبه مې لا په زور کې ده توره د بابا خو مې په کور کې ده او چا ظالمانانو وردیکه کړله چا ظالمانانو وردیکه کړله زه یې راوباسمه په اور کې ده او ما نه لپټه د سره کوزه کړه ما نه لپټه د سره کوزه کړه او خپل یې په سر کړې ده په سور کې ده او وبشي که نه بشي حیران یم وبشي که نه بشي حیران یم لا خو فیصله مې په لاهور کې ده او یې صافیه خدای ګو پته نه لګي یې صافیه خدای ګو پته نه لګي ښکلې سزاواره په کمکتور کې موږ څه کوو او موږ څه بل څه کوي پردي لا څه کې راڅه خپل څه کوي او ستا پښتونخوا ده د ګلونو ډکه ستا پښتونخوا ده د ګلونو ډکه او ګونګټ ګنګي خوښوي ګل څه کوي او هغه په خپل اقربا مین دی هغه په خپل اقربا مین دی ستا په خیبر او په کابل څه کوي او خپله لیلا یې سینګار کړي ګرځي خپله لیلا یې سینګار کړي ګرځي زمونږ پیزوان او په اوربل څه کوي او په هغوی خپلې نغمې ښې لګېږي په هغوی خپلې نغمې ښې لګېږي صافیه ستا په دې غزل څه کوي یو لوبه به درته ووایم د ملګرو په فرمیش مخکې ما ویلې ده خو زه د دې دپاره بیا ووایم وایي بیا یې سترګې سرې دي تنګه شوې ده پې اوره ده راوډوي لپټه وله ښایسته لیلا سرتوره ده بیا یې سترګې سرې دي او بیا یې سترګې سرې دي د حالاتو نه جړا کوي ټوله شپه د غم او د شوګیر سمه ښکلا کوي او څنګه به قضا شي موږ ته ګوري او ایلا کوي ورکوي تسلي وله د وخت د نه بې سوره ده بیا یې سترګې سرې دي بیا ورکوي تسلي وله حالاتو ورخطا کړله هغې ته زه نر ویمه چې کوم سړي پخلا کړله او راله امریکا تاریګېټ یې پښتونخوا کړله امن یې بانه د اراده د زړه کې نوره ده بیا یې سترګې سرې دي او امن یې بانه دی په کابل باندې قبضه کوي څوک چې خپل وطن ته ځي نو هغه به ویزه کوي او ملک د پښتنو دی پښتانه پکې مزه کوي کار مې ورسه شته دی که چا وویله چې توره ده بیا یې سترګې سرې دي او کار مې ورسه شته دی که چا وویل چې بېکاره ده رب ښایست ورکړی ټولو جونو کې سرداره ده او کمه ده پیزوانه نوره ډېره مزېداره ده یې صافیه خدای ګناه خبره ده خپل زوره ده بیا یې سترګې سرې دا خو د سمې په غیار کمرې واړولې تا چې رباب کې د لیلا سندرې واړولې او ستا د رباب تارونه مونږ له شابسې راکوي ستا د رباب تارونه مونږ له شابسې راکوي او ښکار مې د بعد مې د ښکار دپاره بیا وزرې واړولې او ستا د رباب نغمې په ډېرو خلکو بدې لګي ستا د رباب نغمې په ډېرو خلکو بدې لګي او د ګاونډیانو صفې ما خبرې واړولې او تا چې رباب کې د مجنون د ژوند کیسه شروع کړه تا چې رباب کې د مجنون د ژوند کیسه شروع کړه په ترخه خوله دې راته بیا شکرې واړولې او تا چې رباب کې د صافي د غزل رنګ وچېړو تا چې رباب کې د صافي د غزل رنګ وچېړو په دې غزل دې د دشمن سنګرې واړولې ما ته چې راګورې د دنیا په نظر مه ګوره ولې چې زه تا ته د دنیا په نظر نه ګورم او خیر دی که مې وکته کتلو کې ګناه نشته تا ته خو نامړ دی د ګناه په نظر نه ګورم نه مو تریبه او نه چړي او نه ملا شوي نه سیا نه مرڅخه او نه بلا شوي او یې نادانه د خوراک په چکر ګرځي یې نادانه د خوراک په چکر ګرځي نه د ځان په درد و غم کې مبتلا شوي او تمام عمر یې د بل په اشارو کې تمام عمر یې د بل په اشارو کې وران کنډره لا تر اوسه نه قلا شوي او نازک صاحب بیا وایي چې لا تر اوسه دې په ښه او بد پوه نه شوم لا تر اوسه دې په ښه او بد پوه نه شوم بېکاره پښتون یادو نر ښځي
نه بیبي او نه لالا شوي ډېر ښه دی. او یو نشان به دې د تیره خطا نه دي، یو نشان به دې د تیره خطا نه دي. یا صافیه که شروع په بسم الله شوي.